انګلیسي شپږ نوي کلن لا بو وهم کې وکولای شو چې د دریم ځل لپاره په ژوره دایف کې د ډیر عمر لرونکي ریکارډ مات کړي. هغه په اوبو کې 2.4 متره ژور چې د 1500 منزلو په جګوالي سره پرتل کیږي په اوبو کې دایف کړ او د 3.4 دقیقو لپاره هلته پاتې شو. متقاعد وډلی سایپرس په دوهمه نړیواله جګړه کې د وی راډیو چلوونکی و او هغه په نړۍ کې د ډیر عمر لرونکي کس دی چې دومره ژور دایف ترسره کوي. د چک په جمهوریت کې د سیمې اوسیدونکو د اوپرا له موسیقۍ نه بل ډول خوند واخیست. د معمول پر خلاف د ښار په مشهور رستوران د بام پر سر یې له ګرمو اوبو ډکو تپونو کې مینهوال پرېوتل او د اوپرا له موسیقۍ نه یې خوند واخیست. په 1981 کال کې هم خلکو به د ایټالیا په وینس کې د اوپرا موسیقۍ په اوبو کې اورېدله. نو په دې نوي نوښت سره نوموړي هنرمند هم وغوښتل چې د لرغوني اوپرا له موسیقۍ نه په الهام سره خپلو مینهوالو ته موسیقي وړاندې کړي. په یمن کې هنرمند کور په کور ګرځي او له زړو او بیکاره شیانونو نوي هنري ټوټې جوړوي. هغه د نورو ریسایکل شویو توکو تر څنګ د موټر له ټایرونو نه په زړه پورې هنري شیان هم جوړوي. هغه وایي چې په دې ډول سره هم خپله کورنۍ تندیلوي او هم خلک دې ته هڅوي تر څو د چاپېریال په ښه توګه مراقبت وکړي او خپل شاوخوا پاک وساتي. او د هسپانی په مدرید کې په سلهاو خلک سره ټول شوي او د رومیانو له لرغوني جګړې نه لمانځنه وکړه. لکه څرنګه چې تاسو هم وینئ، هغوی رومیان په موټي کې خوړنوي او بیا یو او بل پریولي. په دې جشن کې ګډون او یا هم لیدل به یې په زړه پورې وي، خو بیا پس له جشن نه د ځای پاکول یوه لویه سرخوږي ده. له سلو کلو را په دې خوا په هسپانیا کې د رومیانو سوله ییزه جګړه لمانځل کیږي.